متاسفانه پرون ورځ هغه ورځ وه چې زرهاو فامیلونه خوب نه پاسېدل، یا ټول فامیل غړي وفات شوي وو یا نیم، او کوم کورونه چې دوی زړه ډېر نږدې وو هغه خاورې سره خاورې وو. واقعا یو سخته ورځ ده، او موږ باید دې سخته ورځې کې هغوی سره یو ځای شو، ورسره کومک وکړو، ورته دعا وکړو، ځکه د مسلمان او د انسان تعریف همدا ده چې یو بل ته رسدګي وکړو په سختو ورځو کې، ځکه الله سبحانه وتعالی هغوی په امتحان کې اچولي دي چې په داسې حالت کې به دوی کوي څه، موږ په امتحان کې یو چې موږ باندې هیڅ هم نه دي شوي، هغوی سره به څه کوو. نور نو خویندو، قمر بنسټ یو نهم ستراتیژیک پلان جوړ کړی دی، نه قدمه ستراتیژي پلان دی چې څنګه موږ دې خلکو سره کومک کوو چا چې په دې زلزله کې عصیب لیدلی دی. نو دغه پلان هیڅ نه تطبیق کیږي، تطبیق کیدونکی نه دی، فقط د الله سبحانه وتعالی کومک نه او ستاسو د همکارۍ نه هم چند، ځکه موږ فقط پل یو د ستاسو د خلکو په منځ کې. زه غواړم دا پلان تاسو سره شریک کړم انشاءالله. اول پلان دا دی چې موږ به دفتن دوی ته غذایی مواد ورکوو چې کوم پاخه دي اوبه دي تر څو پورې دوی وخوري. مطمئن یم چې کورونه وران شوي دي، هر څه نشته دی، نو باید دفتن خوراکي مواد ته ورکړو. دویم کې به موږ دوی ته خوراکي مواد ورکوو چې یو میاشت لپاره دوه میاشت لپاره دوی خپل کور کې پاخه کې او وی خوري انشاءالله. او موږ به هم چنان دوی ته د ماشومانو شیدې سویت غزیه ده پارا هم داسی سریلاک نور شان به ورکو در صبر ده ماشومانی وگی لند نشی یو کلن او یا دو کلن ماشومان. پا هم دی جمله که با منگ ده خزو ده پارا مختلف حقا حیجین شان چی پا کار دیجی خز ده ضرورت ده حقا با تو ورکو صبر یویخ پل زن غور هم چنان وکی، او انشالله صحیح کم اکونو با قمر بنسد هم کی تر څو پر داخله کوم مشکلات سره چخته دي که څوک زخمیان شوی دي هغوی سره کومک وشي. مشکل دا دی چې په برمل او په داس نور ولسوالیګانې ډیر زیات لري دي، حتی پکتیکان او ته 5 ساعته سفر دی. نو همدې دپاره باید هلته صحیح کومکونه ډایرکټ دوی ته ورسیږي تر څو پورې هغوی دغه زخمونه بل کوم مشکل جوړ نه کړي، کوم جراثیم وانخلي، دا فتن به صحیح کومکو ته وشي. موږ هم چنان پلان لرو چې دوی ته ساګانې جوړې کړو تر څو پورې دوی پاک اوبو ته لاسرسی پیدا کړي. چینې به خرابې شوي وي، کوم ساګانې دوی لري هغوی به خرابې شوي وي، نو موږ غواړو دوی به ساګانې جوړ کړو انشاءالله. بل موږ هم چن پلان لرو چې کوم ورونو یتیمان شوي دي هلته، د هغوی کورونه وران شوي دي، بل څوک نشته چې هغوی د بیرته بیا نفقه وګټي. موږ به انشاءالله دې ورونو ته بیرته کورونه جوړو، او اراده هم ده چې دا کورونه او ته په وخت زمان سره یو دانه جوړ کړو. د دوی مسجد به جوړو کوم چې د هر مسلمان ته زړه ډېر نږدې ده، انشاءالله مسجد بیرته جوړیږي. او هم چنان دوی به اوږدمهاله سپورټ کیږي، چا چې غوا لاسه ورکړې ده، چا چې خوسکی لاسه ورکړی دی، دوی ټول ته به کومک ورکول کیږي تر څو پورې خپل لا غواګانې خوسکیو ته بیرته واخلو چې خپل ژوند مخته ویسي. بدون د شک د دوی پلار رور خور زوی نه شو ژوندی کولی، لیکن اقلا د دنیایي اسبابو ته ورکولی شو چې دا کوم سخته ژوند دی دوی ته اسانه کړو. نو په اول قدم کې ستاسو په همکاري باندې قمر بنسټ 10 میلیون افغانۍ دې پروګرام ته آمده کړي دي، او انشاءالله دا موږ مصرفو او تاسو به دوامدار احوال درکو چې په هر یو قدم کې موږ څه وکړل. بیا هم تکراروم، موږ ستاسو د کومکونو نه بغیر دا کار نشو کولی. نور نو خویندو، چې په هر معنا کېږي ته څه شی کولی شي، باید یو څه شی وکړي. که کولی شي ګو فنډ می جوړ کړي، جوړ کړه او افغانستان ته ولېږه. زموږ بانکي معلومات تاسو رشته دی په اروپا کې، په یو کې کې آنلاین پیمنټ ګیټوې موږ لرو، کولی شي په آنلاین ماستر کارت، ویزا، پیپال باندې پیسې ولېږي. مهم نه ده چې څومره ته لېږي، مهم دا ده چې یو څه شی ته کوي انشاءالله. که نور هیڅ هم نه کېږي، دا ویډیو شریکه تاسو پورې نور خلکو ته هم دا پیغام ورسیږي. ورونو راځئ د باندې کار وکړو.